जी السلام علیکم ګرانو کتونکو زه مصاحب جان اندلی بو ذوال فقار کې ویډیو نه نیخ پنیغه ذوال فقار کې ویډیو نه تاسو په درانه خدمت کې حاضر یم کلیپ جوړو ذوال فقار کې پر سره نافته د کیپ سی یو جهان مننه کوم نو په ژوند لږ خبره کوم کتونکو غنی خان په ژوند درې نظمونه لیکلي دي کیپ سی بو چې په ژوند کې سختی نه وینو لکه به مالګي تو عام او چې په خوله کې خندا نه وینو لکه ډک د خاورو جام نو ژوند که تش تالی سټل وي نو دا سپی هم شي سټلی یا که نسل زیاته ولي نو دا غویې شي ختمولی نو داسې هغه په ژوند باندې بلا خبرې کړي دي نو زه هم په ژوند باندې دا وایم چې دا ژوند ډېر ښکلی دی اوسنو ظلمو ته وایم کم چې په موټر سایکل ګرځي کم چې روزانه ټوپکو تماچو سره لوبې کوي نو چې روزانه چا پسې ټوپک راخلي نو ورځ بې ځنه څوک واخلي ګوره چې چا څخه په موټر سایکل تیر شي او ته تیز تیر شوې یاد یې غته دوړې وکړې یاد یې غته شروتې وکړې یا غته داسې رندې وغږو نو د هغه زړه نه آزار وځي بالکل دا ژوند ډېر ښکلی دی دا یک یو ځل دی بیا بیا نه میلاویږي ته یقین وکړئ کتونکو که دا یو ښه چګوته هم کټ شوه نو ټول عمر شل کاله به ته ژوندی خو دا به پوچې لویه نه شي یکه شانتي به وي او تا ته به دومره کمی محسوسیږي چې روغ سړي ته د هغې اندازه نه کېږي یو ګوته دې کټي چې هغې باندې بنده سوره نیمګړی نو ښکلی ژوند دی دا انجای کوي هر څه ډېر بې سیاره دي د الله پاک ډېر نعمتونه دي د هر چا دي ډېر ښکلی دی ژوند دا دا هوښیاران وایي وایي ژوند په مثال د واورې د یو ګټ دی که تا ته نه لږ غونته کې را جدا کړو په اوبو کې دې واچو اوبه دې یخې کړي نه امبوري پکې نه جوړ کړو لږ رنګ دې پکې واچو چاله دې ورکړو هغه اوس که څا په کار راغې د هغه په کار راغې گنی دغه ګټ وای اسی ویلې کیږي ژوند خو تیریږي دا که ته نه تیرې نو هم تیریږي که ته وایې چې زه نیم وزګار ما ته دا کار پروت دی نو ژوند تیریږي نو ژوند چې تیریږي کوم شی رحمان بابا وایي چې عقوبت به د اجل په مکراز غوڅ شي پیوسته به مدام نه وي تار د عمر نه د کوره چرته ځمه نه سفر کړم بې سفره مې غوڅیږي لار د عمر او بیا یې وار په دنیا نشته د رحمانه چا چې تیر کړلو یو ځلې وار د عمر دا یک یو ځل دی دی بیا بیا نه میلاویږي یو ځلمي سره د یو ځلمي بې وخته مرګ نه ده کیپ سیب دا یو خاندان په شاره ولي پلار ورسره بله ارمانونه تړلي چې دنه به دا جوړوم دنه به دا جوړوم هغه په موټر سایکل سور دی پته ورته نشته موټه ته هغوی ورخوشه دی دا پته ورته نشته چې ما سره خپل مور پلار خپل وروڼو خویندو سور ارمانونه تړلي دي نو یو بې وخته مرګ یو خاندان په شاره ولي د پلار د ملا تیر مات کي ډېرې خویندې سرتوري شي ډېرې میندې سرونه وشو کوي ښکلی ژوند دی انجای کوي ډیره مننه کوم د ګولو خبره کوم چې خلک ګوله اچوي زه وایم چې دې پلار بیا دور حک نشته را پلار دوره خواری وکړي یو بچی را لوی کړي او دومره دومره تاوانونه پې وکړي او دومره دومره شپې ورسره شوګیري کړي نو بیا دغه بچي ته دور حک نشته چې پلار ورته وایي وایي بچی داسې مه کو یادی خوا ته مزه نو ته بیا ګولای خوري نو کم خلک چې ګولای خرڅوي نو هغه ته هم وایم چې څوک ګولای اخلي نو هغه ته وګوره دا هغه په خبره ځان پوهه کړه چې هغه د ګولو خبرو کې ډایرکټ ورته توجه وکړه وایي بچیا ګولای څه له پکار دي تا ته به هغه مخ نه پته ولګي وایي کور دې یو ټلیفون وکړه نو څوک په دغه ټلیفون باندې میلاو کړي هغه به راته ووایي چې ګولای ولا ورکړه بالکل اسکول کې وګوره چې ماشوم لږ غوندې دغه وکړي مونږ ورپسې اسکول والا ټلیفون کوي که نه کوي ډایرکټ ورپسې ټلیفون کوي وایي پلان کې نه دی راغلی یا پلان کې وایي داسې چلو که ته لږ اسکول ته راشه نو پکار دی چې ګولو دکاندار کم یو چې ګولای خرڅوي هر چا له ورکول نه دي پکار بخنه غواړم د یادو خبرې وي که صدا ته خبره شوې نو معذرت کوم خپل ژوند دی انجای کوي مال اجازه ترا کوي د الله په امان.